چې د هما عالم امام نه قبول کړي مینه ډاکټر صاحب چې د هما عالم امام نه قبول کړي مینه زما علي صاحب ته سلام دې قبول کړي مینه چې د هما عالم امام نه قبول کړي مینه زما علي صاحب ته سلام دې قبول کړي مینه او په یو علي کې ورکهدل او بل علي لټول پیو علی کی ورکی دل او بل علی لٹول کچا تا کپر کے اسلام نے قبول کرے ملے دا خدای رسول نفس علی غندی ہستی نوینم دا خدای رسول نفس علی غندی ہستی نوینم نور چی دا خدای سومر نظام دے قبول کرے ملے دا خدای رسول نفس علی غندی ہستی نوینم نور چی دا خدای سومر نظام دے قبول کرے ملے کڅوک قارون دې ز فقیر یمرت کړې مې دې کڅوک قارون دې ز فقیر یمرت کړې مې دې کڅوک بلال غوندې غلام دې قبول کړې مې دې کڅوک قارون دې ز فقیر یمرت کړې مې دې کڅوک بلال غوندې غلام دې قبول کړې مې دې او پچا به قدر قربانی نو میسز مس پکوي پچا به قدر قربانی نو میسز مس پکوي ما ته د خدای د در انعام دې قبول کړې مینه د هیدری مینه د جام د اول ګټ نو واخله د هیدری مینه د جام د اول ګټ نو واخله تر شهادت چې کم جام دې قبول کړې مینه د هیدری مینه د جام د اول ګټ نو واخله تر شهادت چې هر جام دې قبول کړې مینه د کربلا د زموار بنمونه اخلم د کربلا د زموار بنمونه اخلم بد کئی هر سمرا انجام دے قبول کڑے مینے دا کربلا دے زموار و بنمون اخلم بد کئی هر سمرا انجام دے قبول کڑے مینے او ملاچ وشڑلم کم پھر لچتلم ویلے ملاچ وشڑلم کم پھر لچتلم ویلے پیس کا نیک نام دے کا بدنام دے قبول کڑے مینے ملاچ وشڑلم کم پھر لچتلم ویلے پیس کا نیک نام دے کا بدنام دے قبول کڑے مینے مقطع ثانی دا چی تا چی بوی دا دار پسار با بیا منکری پیزا تا چی بوی دا دار پسار با بیا منکری پیزا راش دا دار دے دا الزام دے قبول کرے منے ابو الحسن ابو الحسین ابو تراب دے علی ابو الحسن ابو الحسین ابو تراب دے علی دا کائنات پا تغیر کے انقلاب دے علی دا نبی ڈیرہ صحابان دے انتخاب لائق تھی دا نبی ډیر صحابان د انتخاب لایق دی خدا الله د فقیرانو انتخاب دی علی دا نور علمونه تراوت دی نهرونو پشان دا نور علمونه تراوت دی نهرونو پشان ځان پکې ډوب ک چې خدای ویني دریاب دی علی ما چې د حق په طلب څومره تفسیرونه چان کړو د دې همو تفسیرونه یو کتاب دی علی دا نظم د سره شریکوم چې دا پل چې ز په پل د فاس اقدم د اولیاءو سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاءو دا پل چیز پا پل دا پاس اقدم دا اولیاءو سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاءو منم چی ہر قدم پا سورات مستقیم دے تعلیم دا اولیاءو دا قرآن حدیث تعلیم دے مرشد زما دا پار ہم وکیل دے ہم حکیم دے یو نور دا معرفت دے پر ہن کی تقسیم دے جاری دی بی دا نور بی زمزم دا اولیاءو سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاءو پخپو کی دنیا دا او پزڑ کے اخرت تے سینے پیمانہ دا پکی نور دا معرفت تے اللہ اور لورکڑے دا لقمان پشان حکمت تے طاقت تے حیران یما سبل شانی طاقت تے کا تر دا کا ڈال لے کا قلم دا اولیاؤ سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاؤ دا دور معجزے پا انبیاؤ انعامات تی دا دے نفس دلیل دا اولیاؤ کرامات تی نور واڑ دلیلونا منطقونا خرافات تی پلے پنے غلار نزی قام نزکا پسادات تی قبلہ دا اولیاؤ دا حرم دا اولیاؤ سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاؤ شاہد سے بل نظر بننے چی صحبت دا اولیاؤ جنتی دا کچوس پے کو یو حکم دا عیسیٰ با دا وخ مڑے رجوندے کو کانا بابا تا گور لی ونے با عیسیٰ کو حفیظ سے چی با آہ کنو رقم بی لگے کو خکارن خپرتی دی غر پسم دا اولیاؤ سورات مستقیم دے ہر قدم دا اولیاؤ یو خبر منم اصل نمنم پا دن کے یو خبر منم اصل نمنم پا دن کے یو خبر منم اصل نمنم پا دین کے ساده خبره غوروی چل نمنم پا دین کے چه حق خبره پټه کی غل نمنم پا دین کے
بغیر د اولیاء نه بل نه منم په دین کې چې خدای په ما منلی دي منم د اولیاء او سویرات مستقیم دی هر قدم د اولیاء عاجز ورته تللی شي من گزار دوزخ تللی شي د لوګې نه کمر شي روزه دار دوزخ تللی شي سره د عبادت او ریاکار دوزخ تللی شي نور هر څوک د شیطان سره په لار دوزخ تللی شي ویخته سیزل نشي جهنم د اولیاء سویرات مستقیم دی هر قدم د اولیاء اخر نه بندې جی اخر نه بندې چې نیولې می د خدای د اولیاء وسیله ده یو د اهل بیت سره کلکه عقیده ده چې کومه د کمبخت په مسلک کې مسله ده سبا په اخرت کې هم په دغه فیصله ده بهنه په فیض غواړي په کرم د اولیاء سویرات مستقیم دی هر قدم د اولیاء مننه.